خوله جفته می‌سیره آوازه لگه هرگاه زیر دخولی نه اون تم خواهد دخولی می‌دیم بولیس آواز نظام گل سے بڑیر خل ترنمو کا میدان لکان دی پیل کړ ماشاءالله واځي ورېده ها د لکت سے بیو جهان مننه دومره خپل پروګرام جوړ کو او موږ له دعوت راغ دغه باسط سیب دې بار بار وستاد مخې کنه په ما پورې ملنډې کوي نو لکت سے به یو لیونی ته وی چا ویل کده بوساړې ونسیږي هغه د ما مو ته وس خیال ک کنه وادي نه ته په ته زوامه جلګه ما پورې ډډې ممګه بیا ګیلین کوي اوس پورې چې څوک مخې لراشي نو که په لار کې څوک مخې لراشي نو بس په کوډ ورډو کې براته وي خو 50 روپۍ نشته ما یې لکه هغه بس ته یې راکې اوري هدغه څو نوي شعرونه درمان لاله چې لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي او په دې خاوره چې څه وشو څه روان دي لوی واړه د پښتنو ورته حیران دي په دې خاوره چې څه وشو څه روان دي او دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دوی یې وژني خو هم دوی یې قاتلان دي مننه دا چې نن د پښتنو څوک مشران دي دوی یې وژني خو هم دوی یې قاتلان دي او نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي وسایل مې د دې خاورې دښمنان دي مننه چې نه عسکر شته نه طالب شته نه شرخوښي وسایل مې د دې خاورې دښمنان دي او ملایان راته کیسې د خغومړو کړي ملایان راته کیسې د خغومړو کړي دا ژوندي په ځمکه نن کم پیرغونیان دي ملایان راته کیسې د خغومړو کړي دا ژوندي په ځمکه نن کم پیرغونیان دي او هر سړی سیری ګریوان او ببر سر دی دلته ډېر خلک او ترستا په شان دي هر سړی سیری ګریوان او ببر سر دی دلته ډېر خلک او ترستا په شان دي او دغه څو شعرونه هم نور چې مه د چا څه ویره مه پروا کوه درمانه دا د تا ته ډالۍ او د اسمان چې ستا د غزل په ترنم وي نو بس دا غم ماله ډېر واورېده چې مه د چا څه یره مه پروا کوه زړه خپله مرضي خپله رضا کوه او یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې ناظمه دا تا ته ډالۍ چې یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې او یسې به یا دا کوه یا دا کوه مننه چې یو لاس کې تسبیح په بل شراب ګوټې او یسې به یا دا کوه او یا دا کوه ځان پورې خندا که د بل وړلی شي او خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه درمانه چې ځان پورې خندا که د بل وړلی شي خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه لکه صاحبه په سترګو مې ښه نه لګي وایي چې ځان پورې خندا که د بل وړلی شي او خیر دی بیا په بل پورې خندا کوه او داسې په یوه ساه مخکې هم مزه لږ غونتې کې خیال پکې په شا کوه زه په دې خبره ډېر خوشحاله شم ما ته چې یار وایي چې دعا کوه او سواد پورې او تر صرف منخل او ذکر د تمامې پښتونخوا کوه او دغه څو شعرونه نور بینډای والا شعرونه دی ته وایه لکه مړه ووایه که نه خیر دی که نه نو اوس دا د نظام اسم نشته ووایه مړه نظام ګل صاحب دوره غټ مصنف دی دوره اسلامي شعر نه استعمال خیر دا اسلامي شعرونه هیڅ خبره نشته چا به ووایه لا اجه دغه بینډای والا شعرونه چې هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده په دې پښتنو مې په کمنټونو کې پاڼې کې نو سم شه درمانه خو هسې د ښکلو سره ګرانه یارانه نه کېده په ملایانو مټایانو که خرچه نه کېده او د ښکلي رنګ د وجې ټول مې د ماما زامونو نوره د دوی سره زمون خو څه رشته نه کېده او که زه د ټریفیک انچارج وې یا څه لوی افسر وې نو په موټر وې به هم په یو ښکلي پرچه نه کېده
د ټریفیک انچارج وې یا څه لوی افسر وې په موټر وې به هم په یو ښکلي پرچنه کېده او تره موږ نه چې د ښکلو دا کم مال وخوړه وخوره قسم چې په پینډۍ کې پې بنګله نه کېده او دغه څو شعرونه نور هم چې بې له وحشته بې خطرو ژوند دی ژوند خو د غره ژوند د مزو ژوند دی یې په ښارونو کې آبادو خلکو دغلته مرګ څنګ دی په څو ژوند دی او مانه مقصد د دې دنیا تر سترګو د غړېدو او پټېدو ژوند دی او ډېرو ترې خاورو له زړه ستړی یوړ او ډېرو ته بار لا په اوږو ژوند دی او د ښکلو ښار کې د مینو خوارو تش په وادو او بهانو ژوند دی او تر هلته به موږ څنګه سوځو زموږ چې دلته په لمبو ژوند دی